و داغین باندې باب روړې باب امامت العبد والمولى دا باب دې مسلک راوړې دي وی کچرت یو غلام مخ کې شي امامتي ور کوي یا هغه غلام چې آزاد کړی شوی دی نو د دوی امامتي برابر ده درته کې به بعض علماء وبني چې بعض علماء دا خبره کړې دوی د امامتي د پر یو شرط د دې چې نسړې بسې آزاد وي ځکه چې غلام آزاد له امامتي نشي ور کولای امام بخاری وینا خبرم کمزوری دی وکانت عائشتو یا امها عبدها ذکوان من المصحب ویگورا عائشه رضی اللہ عنها با پخپل غلام پس شاتا ولالاوا چی دا غنم ذکوانو او ذکوان با امامتی ورکو لاغیبا پس شاتا موسکو ذکوان با سبقم دا قرآن نوی قرآن بیزان سرنی ولیو اب دیزی که دو خبری ثابتش یو خدا دا چی د غلام امامتی سره سیده دوی مسه ثابت شو د قران نه تلاوت په منځ کې د سیدی ها فرضی منځ کې نه د پکار چې وسړی وکي دې چې بعض علما دا ویلي وي دا په ډیر حرکت کې راځي او منځ کې ډیر حرکت خنه دی نبی فرضی منځ کې احتیاط خنه او نفلی منځ کې که څوک مخې ته قران نیسي نو دې کې سحرج نشته ها وولد البغي والاعرابي والغلام الذي لم يحتلم امام بخاري دلته دا خبرم کوي او وی اغه ما شوم چې د زینانه پیدا شوه دی کدی لوی شي او امام شینو د دې امامتي برابر دی پدې کوم لکه امام بخاري چې بچارت کوي ځکه چې بعضو مليانو دا خبره کړې ده علماو وی ولد الزنا امامتي نشي ورکوې د زینانه پیدا د شاته خلک پاک خلک دي امام بخاری وی داس خبره شو اخو د مور بلر زینا کړی دنه د بګی سګو راځي ول عربی او باندې چې امامتی کولې شي دغه چې بعض علما دا ویلي دی باندې چې با هغه سړی له امامتی نه ورکه چې هغه بخار کې وسی ولی ځکه چې خاریه والے د باندې چې نه خپویږي امام بخاری وی دا خبره کمزورې ده ها والغلام الذي لم يحترم او هغه مشوم امامتی ورکولې شي چلا بالغ شوه نه دا وختي د ملګرو سره لګیو مسبخین مې دا بخاری چې ال تسرسری و یو جوهر نه ورزي دا یو وجه ده ځکه چې دی له جوهر ورلې کنه نو دې هر سنه بلای شي ځکه دا اوس موږ شروع کړی دا هغه وحید مسلین ور روان یو اګه دې چې باز ملګری دا ویل کوم وخت چې مو جره دا غوړې مسله زمو خلاف نو ځکه الته سرسری وي یا خپل کپڑا به تاو کې خوري مزیدار چي ده ریخم وي او دې سي برکې دې چې لاس وته لاس نه رسي صرف دا وایو بخاری شریف شتي هغه دی ګوره موږ وایو جمعه کمزوري خلک نه شتي بخاری روایله بخاری نه رایله ما زګی چې راغله ستو سره کې دي شي بخار راشي په مونږ باندې او ستره والی خو ډېر مسلې وځي کې یو دلته امام بخاری سوي او یا غ ماشو چې بالغ شوه نه امامتی ور کولې شي کني شي او ور کولې شي خو اوس د امام بخاری نه ته پوس کو چې اي امام سي تا چې دوي چې ولد الزنا امامتی ور کولې شي عربي امامتی ور کولې شي اغم الک چې لا بالغ شې نه امامتی ور کولې شي غلام امامتی ور کولې شي تاسو رسد دلیل له ویل قول النبي صلى الله عليه وسلم يا امهم اقراهم لكتاب الله وي پیغمبر خو چې هغه سره به امام کیږي چې په قران باندې ډیر پويږي نو چې غلام په قران پوه شي مخ کې دي شي کنه خبره ډیره مزدار نه کړی او بل دا خبره دا صحیح مسله نه ده صحیح دا ګورې د فطرت سره برابرې لکه ډيري مسلې دي چې رسول په سره کې پرتی خو بیانول نه شي ځکه چې ته مولا نه نه وری دي خو چې کله بیان کی بل علی مو دی وری او زما سره کې د قوا قال ته ویلو طاقت مينو دا خبر د فطرت سره برابر
چې سړی سید غلام دی ولد الزنا دی بدو دی باندې چې خو چې په قران باندې پوي هین ورمخ کې دي شي کنه پدې کې څه دي به دا هغه لک امامتي چې هغه بالغ شوی نه دی جایز دی رسول الله په زمانه کې دي شي خودی کې شرط چې هغه ماشوم چې هغه ممیز هغه او چې ممیز هغه چې هغه په خبت باندې پوي د سم ماشومانه نه وخیار چې هغه بالغ شي نه بلکې دا ته وایم چې د سم ماشومانه شتي چې بالغ شي نه دي او دا غو نه خپوي چې سلوخ کاله وایي دا غل ته ذهن قرآن او تخیل مساله او معلومه دې کې سحر دې چې دې مخکش ها سو دې ذکر کوي ماشوم نشي ور مخ کې کېږي چې بالغ شوی وي کې دي شي کې دي شي دا ټول خبرې په کې دي شي کې روانې دي خلون سړی ما متي نشي کوله وي کې دي شي التم کې دي شي دي خلون سړی ما متي نشي کوله ولي مولې شي وي کې دي شي دته دې چې ازو داري لګي دي او ده انې لې دي کې دي شي نماز دې دې ما متي نه کې خاموشم ما شوم دې نو دې خو بالغ شوی نه دی کې دې شي دا د سمات کړه وزانی برابر نه پک کړ کې دې شي دا ټول خبرې په کې دې شي کې راولي موږ وای هغه ما شوم چې بخاو بد باندې پوي خو سی ما شوم دې زه د لسو کالو دې دې یو له سر دول سو دې له سوال سو له بالغ شوی نه دی دې ته بده د طریقې نه معلومه ها خبر ته معلومه مخدایي جهر مشوم ور مخ کې کا هغه مشوم ور مخ کې کا چې هغه په خاو بد باندې پويږي پدې پويږي چې منځه لپاره او د سکول غواړي او د طریقه د منځه مسایل او دوت معلومي هغه ور مخ کې کا ها بل دلیل به دار اورې دي چې عبد الله بن عمر وی لما قدم المهاجرون الاولون العصبه موضع بقباء وكلج ده مهاجرين رالو اولني طولګه ده هجرت چې وکړو مدینې ته نو دی عصبه علاقه تر له عصبه ده قباء سره خوا کې یو زیری قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر دراتونه مخ کې راغلی دی پیغمبر ورسته راغلی كان يا امهم سالم مولى ابي حذيفه نو بده ورزکه بدوی له امامتی چا ورکولا سالم جدا غلام دي دا ابو حذيفه رضي الله عنه وكان اكثرهم قرانا او بدي طولك القران يا غت خياته امام بخاري والغلام ورمخ كي كنوا سيد خبي حديث سر انس بن مالك پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي اسمعوا واطيعوا خبر بمني دخلوا مشران دخلوا بچيان وان استعمل حبشي اگر ک پتا سو باندې په زور زبردستی سره یو حبشي غلام مشر شي کنه تک تور کأن راسه زبيبه چې دا غسر دي سي لګه د وسکی په شان نری سری چقیدلې او تک تور یو خاندان ني خو چې پتا سو باچا شنو بیا بوله خبره ها منی کنه ومنی منی با ها دا مسله د باچا د خبره منل دا خپل ذکر شي تفصیلا د ایمان مسله ده خودلته دا خبره امام سیب تو وای امام بخاری سیب نو دین ته ثابته او اداره ته ثابته ما چې بچای ته ورسی خبره به منل کیږي نو منځ کې ولید مو نشي سې کېږي څومره نشنه استدلال وکړو وی چې د بچا کرسی ته ورسیدو او کرسی یې قبضه کړ که هر څنګه قبضه کړ هغه جدا مسله ده خو چې قبضه کړ نو موږ بوله خبره بیا منو زمنګ امام دې نو چې دغه غټه امامتی او ته ملاوي دي شي نو ولې د جمعه ته امامتی او ته نشي ملاوي ملاوي دي شي کېدش د امام بخاری خو غره ده لکه یو مسله کې د سره اختلاف کول لکه خپل سر چې غره لري چې سر وي ټوټي ټوټي شي د سدوم رجور د لیل د الله سره زو ملاقات په جنتونو کې وکي باب اذا لم يتم الامام واتم من خلفه ها وستا باب دیر په نشه مسله کې راوړل وی کې امام خپل موز پورنه کې او مقتدی پوره کې دا مسله بیانې د دې اهم مسلې دی ګوره کوم چې بیانې ځکه پر تقسم خرما نو دا څنګه ته خبره ده چې دا مسلې دې چې په یو ځای تاسو ته نشي بیانې دې په یو ځای کې او دومره اهم مسلې دا څومره مسلې چې روانې د ټولي موت ته روزمره راځي روزمره دي کې نه دي روزمره یې موږ زونه کوو نو ډیر اهم مسلې دي بغور سره واوري او به خلکو ته بیان کړي وزدان آشنا مسله ده امام
موز نه ده پورا کړي او مختدی مونږ سکو پورا کو. عجیب ده کنه؟ ها عجیب ده. خو چې په دې مسله پوه شي بیا به پوه شي. هغه دي ابو هريره رضی الله عنه روایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي يصلون لكم پتا سو باندې بدیسی امامان او بچایان رش لکه ډیرو حدیثونو کې دا خبره راغلی دي چې هغوی به منځونه لیټ کوي په هغوی کې به بدعات فتنې وي چې کله دا بچایان رالو په هغه وخت کې خو به امامتي بچایان وکوله کنه. یصلون لکم دوی به امامتي کوي فان اصابوا که منځ برابر وکړو پورې وکړو فلکم نو ستاسو هم شو د هغو هم شو وان اخطاوا او که منځ پوره نه کړو فلکم نستاس و غپوره شو و علیهم و اللہ بدا غوی نتا پوز کی و دیزی که دا امام موز ناقص تا و دا مختدی سا شو پوره شو بس بوره سیده او کما تا استویره چی بدی مال یو مثال لاؤده نگه کالم تیر کلم مثالم نیشو پیدا کوره زکی دا دیر عجیبه دا چی دا امام موز نده پوره کده و مختدی پوره گوش رو گوره سنگا امام بخاری وی دیسی خب اسلی چی امام بخاری بدی کسی تا اشارک امام بخاری و دیر ناشنا مسئلی تا اشاره اکڑا او اغا دا کچر تا امام امامتی اکڑا او بیا پتاولا گئی دا چی داغا خو او دست ما تو داغا او دست سو ما تو امام بخاری وی دا مقتدیان و موز برابر دا دیدی بیا موزو کی مقتدیان و موز سده برابر دا ها پا یو حال که با مقتدیان بیا موز را گرزی چی کل مقتدیان و تا پتی چی دی امام او دست ما ته او دوی بسی بیا و دری کی حال توی نا دی بدا طول خبری و بیا بغا یو غط جاخی بیا طول موز نرا گرسی مسلا سال ده امام انسان ده یر شتی راغ موز یو کنی کورت نرا رو دخو مو دست نو کرده امام بخاری دا دلیل بیان کو وی پیغمبر سو یا صحابه کرامو تا وی تاسو موز کوئی کدی امامانو برابر موزو کو دا غویو موشو ستاسو موشو که امامانو نمگڑ موزو کو اللہ با دا غوی نتا پوسکی ستاسو موزو چو پا دیکی دا طول را علی کرن را علی بکرانی دی تاسو بور سری بابو امامت المفتونی والمبتدع دا باب دے پا دی مسئلہ کی چی بی بیدتی پسی موز کی یو کنا او مفتون اغباغی انسان چی دا مسلمانان و دا باچه خلاف بغاوت کرده فدا پسی موز کی یو کنا وقال الحسن او امام حسن بصری بدا خبروی کولا صلی و علیه بدعته فدا غی بیدتی امام پسی موز کواو بدعت تپوس والله دا غنا کئی خبر یاد ساتی دا حاصل دی مسئلی پا دی بانی گوره علماء و لکل کردی دیو کدو کدو خوزیتا اس ناگه حاصل بیان که بدعات پا دو قسمه ای یو آغا بدعات چه انسان کفر تو باسی دو یم آغا بدعات چه کفر تری نو باسی بدعات مانه سده پا دین کی نوی کار کول دا عبادت پنیت وسیو سره دی دا قبر نتواف کئی بدعات تی کنه دی بدعات تی کفر دی کنه دی کفر دے پا دی امام پسی قطعا موز نکی گئی ولی زکر چی دا خپل موز نکی گئی او چی خپلی نکی گئی ویلی سمی اور لیمامتی ورکی تب اسی ودرے گی اللہ دا مشرکان موز ہونا قبلے کنا مشرک سلی پسی قطعا موز نکی گئی بعضو چی دا فتوہ ورکڑی دا چی پا دا پسی موزو کاو بیر اوگر زوا دا دا جیب فتوہ دا رسا دا دا جیب موز با نکی پا مشرک پسی شاد او پا دیسی بیدتی پسی چی دی بیدت تلاس کفر توزی دوی باغ بیدتی دی چی بیدت کفر تنو باسی خو فسق و فجور تنو باسی پا دا پسی با موز نکی چی کل خواکی دیسی امامی چی غا متبع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او پاکی دا بیدت نی مثال لکه یو مولاده پا ملو پسی دا حیل اسقاط و دا قسی مسیکی و دا ختمون و دا خیراتون و دا دا بدعات تے کنی کافر دے دا سڑے کافر شو نا دا دیسی بدعات تے جسڑے کافر کئی نا خواست سوکو سوال لاغے ویزا منگ دا کیری مولا دیسی دے منگو عقیدے سنگ دے عقیدہ خوی برابر دا
خم واحد خسر ده بدعت بكيلية ما قال اخواتي دي بل جمعة شتوي اخواتي بل جمعة جديدة اكيد ده بدعت شتوي ناغي كيني مسألة زال وينا نشتي يا لري دي شتي خوري لري بايكي من تكليف رسي ما قال بيا بسي مونس كوا مونس تاكيك ورسي دي بدي مسألة كيني ده ده اهل السنة والجماعات او ده اهل حديث وسلفيان وعقيدة ده چیمون صرف پچا پسی نکی مشرک و کافر پسی نور کا بیدتی پسی دی مونز کون و مونز دی اوشو حسن دیکی اختلاف تے چی علی مکہ چی کلبل امامی زکی چی سمرت پا تقوی دار سری پسی مونز کی خدا منزکی با دی خونی کبیا دی مکو کت تقوی داری او تلاڑی پا دی بیدتی پسی دی مونز کون مونز دی اوشو گوری خسیب دوم را دی چی غور طریقہ دی پری خواب دا دیکھ ادھر ادھا مسلم رہا لیکن اس امام مانزت اور مخ کی جگی رہے نہیں یا پینسے پزان پسی رکھا گی نو منگوائیو پتا پسی شاہتا موز مکہوا چکل دے پوخ امامی دے جماعت او خواہ کی بل جماعت شتی اگر کی ورزا ہے کہ امام گرم شتی او اگر پینسے برسا تھی گیٹون فلتا ورسا ہاں وہ دوی مجمع رہتا جماعت ترانن ہوتے ہو لیکن اکثر دوی مجمع کی سکر مخ کی شہر بل بیا پتا پسی موز بلکہ تحدیث نو جنو تا تبل جمع ملاوی گمنا من خبر دا آغا امام کو چاگا اصلی امام دی اولنی جمع دا او خواہ کی بل جمعات شتی نیجدی دا آغی تتلی شی ورش خاکنی شی تلی او صرف پدی علاقہ کی دق جمعات تاو دا آغی ملاگیر اخری نو تبس سکے موز با پسی کے زکر چی دا گیر اخری کفر نرے دا گناہ دا اللہ با تیتا پوس کے او تا پتا بانی دا جمع سرمون سرے فرض عین دے واجب دے تسنگ دے واجب رہ دے متبالت منزو کی بے گورا امام بخاری رحمہ اللہ روایت روڑے دا عبید اللہ ابن عدی ابن خیار ویچ انہو دخل على عثمان ابن عفان اغب عثمان ابن عفان پسی ورغے وہو محصور او اغب بنکڑے شیئے دا چاہ دا طرف نا خوارج دا طرف نا بکور کیوں یہ آلت منزو نا چاہ کول پا مسیح نبوی کی خواری جو پا امامتی کی منزول شروع شئی ندوہ تووی وی انکا امام عام عثمان تووی وی امیر المؤمنین تخو در طول عام مؤمنان و مسلمانان و امامی ونزل بکا ما ترا و بتابنی جنا کم حال راغی تیینی ویسلی لنا امام فتنہ او منگ چی کم کس منگ لے امامتی را کئی ناغب آغب باغیانو کی یو باغی دے ونتحرج و منگ یریگو در گنان زمان در منزول بوشی اغوتي الصلاة احسن ما يعمل ما يعمل الناس خرجت كم عمالك بديك خا عمل كم يودي اغمزتي فاذا احسن الناس فاحسن معه كالج خل خكار كي توصل بديك ملغريك واذا اساءوا فاجتنب ساعتهم او كالج غلط كار كي تدزان ساعتها لدى منسخ يخا عبادت كخوارج يمكن خو بدي عقيده سرخوا كافر شهري نتبز شهاده خبل موز كوا در روایت بل راولی دید ابو ذر غفاری وی پیغمبر و تنسیت کو چی اسمع و آطع ولو لی حبشین کان رأس و زبیبا خبر منا اگر که پتابنی و حبشی مشرک ریشی او دا غصر دوست کی پشاری دی جنو امام بخاری دا ثابیت کرد چی دیدل تا مخ کشین و تابیداری بیکن دا غشن که یو امام ور مخ کشی او آغا پا دین کی کمزوری نو بے دغا تفصیل لکم چلک سات مخیمہ بیان کو داغین بعد بے امام بخاری رحمہ اللہ باب روڑے دے باب یقوم عن یمین الامام بحذائه سواء اذا کان اثنین دا باب دیر پر روڑے چکل امام و مقتدی بس دقد وکسانی نو بیا با مقتدی دا امام خی طرف تا ودریگی مقتدی با دا امام کم طرف تا ودریگی خی طرف تا چکر دوی دوی بے بکی روایت روڑا دا عبداللہ بن عباس چی سو سو زینو کی زمان مخیل را و چی ما دا خپلی ترور میمونہ کا رشپہ کردے ہو حدیث بے معروف تی رشپی چکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزد پاسی دا سر ودریگ نووی چی فجئت فقمت عن یساری زرالمانو دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم طرف تا ودریدم
گس طرف تا فجعلنی عن یمینه نزید چی دے خی طرف تکڑا حدیث نوازی شو چی کل صرف او امام او مقتدی نو بیا با مقتدی کم طرف تا ودری بیا با خی طرف تا ودری دلتا گور دلتا که اس رویلے دے عن یمین الامام بحذائه سواد بلکل با اس رخوا کی یو شان ودری دا بس خلق چی کل امام او مقتدی ولاری دا امام لگ مخی مقتدی لگ معمولی شاتی پا دی بانیس دلیل نشتی چی کل امام و مقتدی سی دو کسانی دوی با بلکل یو شان ودری او دا امام لگ مخی کیده و دا مقتدی معمولی شات کیده پا دی بانیس دلیل دا پی نشتی دیز که امام بخاری دری باب نم دا خبر معلومی گی او دری حدیث نم دا معلومی گی چی عبدالله بن عباس پا که نور سوانوی چیز لگ شات شما غلق مخی و نه خویز با گست طرف ولارم دا گست روال ولم چرتا خی طرف تی روال ولم دا غینا با دی باب راوڑه دی بابون اذا قام الرجل عن يسار الامام فحوله الامام الى يمينه لم تفسد صلاتهما دا باب دی مسئله که راوڑه دی که سره دا امام گست طرف تا ودری او امام پا منزک خی طرف تا والین وی ردوان و منزون برابر جی دلیل بیم دقید عبدالله بن عباس تا روایت روڑے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گست طرف نوالو چرتا خیت امام بخاریوی دے دوانو موزو نپی نخرابی دے امام موز نخرابی پا دے حرکت سر ولی زکر چی دے خود مقتدی دے پارا پا کی خیر و لازم و او دے مقتدی هم موز پا دے حرکت سر اغا نخرابی حدیث روازی اکی دا چی دے خلکو دے خبر کمزوری دے اچھے ہوئی مانزکی با بلکل نڑکی او کم میخون پی والشی نو میخون پا دخپا باندی ہوا او چی دخپی لاندی دی ہوا تیرہ نشی ہوئی ناغب بیا که مخ کی صف خالی دے جو خالی دے که خی طرف تا سوک یا گس طرف تا دی امام طرف تا یا خی طرف تا دی امام طرف تا چی دے نو صف خالی شو یا سوک تی ہوا تو بس خالی با پرو تی دے ملک خودی آگا تری طرف تا نزجی دا صف نڈک خد دے یو تقوی گرنی چی یعنی زو یو پریزگار ایما یو دا غیما دا سی مضبوط ولانی چی بخبیم یو خونه والی منزه کی دی سی حرکت کول چی غی که منزه تا فایدهی دی کی صاحب تی بلکه مو خود چی نمون سمر بخیسته طریقه کولیشو کهو بی و سلام انتا امر کرده و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و شریط کی دا مصدر آغری چی منزه کی صفونه برابر که پیغمبر وی دی سی دکر ملائک و صفونه و ستاو صفونه چی برابری او صف که منز کی زی خالی شو شریعت مکت دا وی دا زی برابر که وی سره ولیر لیچنه زن نڑاقم ولی نڑاقم دی سر موز خرابی چاوی لیموز خرابی بلکه بعضو حالاتو که دا لقیده واجب شی لقیده سی شی واجب شی بعضو حالاتو که دا لقیده مستحبی یعنی غوری لقیده دیر حدیثون مگی سر تیر شو چیلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا پا منزی کی حرکت نقل لی لیکن اپنیز مگی سر حدیث تیر شو ازان سر بے سوک بو جماعت تا اماما چی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوسی و زینب لور اب پاکی کینو لیو کل چی بے سجدی لطو بے بے کینو لی نو دیس قسم حرکت خدا خود در منزه سرم تعلق نسایتی ویچی در منزه سر تعلق سایتی یو شریط و موبایل کرنگی در بولاد خپل مونستبا در طول جماعت والا مونستبا زن پا گناهونو که وروا چوا خو موبایل للاس مورلا خب یا یو جاهل به سپتو مو که چیر زار شم در تقوانا در طول مونزی تبا که خو موبایلی بند نکو خپل موزی تبا کو زنی گناهگار کو خو سناشنا تقوی واغ موبایلی بند نکو خواه بیمار ده یخنی والی ده پوزی بایی خو تیشو مرا لچه سپاییو کی یا خلی که بلغم جمشی تیشو مرا ده اسی ده زن نبی دلیل خبری دی چی پا منزی که با بلکل حرکت نکه
دا خبر د سر په شریعت کې نقل نه او نشتی. دا وګوره پیغمبر عبداللہ ابن عباس رواڑو د کم زینه د گس طرف نه پورا خی طرف ته رواڑو بدی کی د منزه فائدہ ده منزه د پر د حرکت شوی نو د مقتدی منظوم امام بخاری برابر دی او د امام موز دمو برابر دی. باب اذا لم ينوي الامام ان يؤم ثم جاء قوم فامهم د ډیر هغه مسله د باب دی مسلې لروړي چې دیو امام د نیت نشتی چې په ما پسې به شاته مقتدیان ودرېږي یعنی ځان له ولاړو خو بیا څه خلک راغلو په هغه پسې شاته ودرېدو یو بس هغه امام شو. دا هغه مسله ده که خیال م کړی دا خلک ډېر د دې تپوس کوي وایي چې ځان له ولاړو سنت مې کول او خلک را پسې شاته ودرېد وایي زما خو نیت نه و چې زه امام یم زما خو نیت ته څه و نیت خو زما د یوازې لمونځ کوونکی وایي چې ځان له لمونځ کوو چې خبرېدم جو کسان را پسې ولاړو. د عرب دا چل ډېر کوي ابې زمونږ خلک دی د دې مسلې نه یریږي هم ډېر چې امام یې کوي نو په دوی چې بیا کومه خوله راشي چې کله ویني چې شاته را پسې دوه ولاړ دي دا هم دلیل دی د کمزورتیا چې انسان د دین سره نه عادت او د دین نه لرې پاتې شي. خبره مونږ دا کوله چې یو سړی دی امام بخاری وی لم ینوی الامام ان یؤم هغه دا اراده نه و چې زه به دغه کومه امام یې او په ما پسې به کسان ودرېږي ثم جاء قوم خو یو قوم راغی پسې ودرېږي وایي دا صحیح دی او که نه. حدیث هم دقل عبدالله بن عباس را وړی دی ګوره د یو حدیث نه ځای په ځای مسلې را وباسي چې کله الله سبحانه وتعالی چاله چې کله الله سبحانه وتعالی چاله تیز دماغ ورکړي دقه یو حدیث په څومره ځایونو کې امام بخاری را وړی خد عبدالله بن عباس ته حدیث څنګه ثابتېږي دا مسله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې ودرېدو تهجد وته خو دا نیت یې و چې زه به امام یم ما پسې به شاته کس ولاړ وي نه خو ځان له ودرېد په منځ کې څوک راغی عبدالله بن عباس راغی شاته ودرېد پیغمبر صلی الله علیه وسلم په امامت یې کړي جایز دي په دې نه دا ثابته شوه چې دا خبره جایز ده چې ته ولاړې ځان له لمونځ کې یو کس ته پسې راشي بستاسو جمع شروع شوه دا جایز ده. باب اذا طول الامام وكان للرجل حاجه فخرج فصلى د باب دي مسلی د پر راوړې چې کچرته امام قر ډیر وغت کی او دیو کس کاری او دې دې جمین اوزی او یوازې مونږ کې نو دې شړې او برګې صح حکم دي. حدیث راوړې د جابر بن عبد الله ولخو دا خبره ثابته کړې ده چې ان معاذ بن جبر كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤم قومه. معاذ بن جبل بسې جلکو د پیغمبر سره به ما سوتن موزو کو بیا بل خپل قوم له به امامتي ورکوله هم دې مسجد قباء مسجد قبلتين فدي کې چې دینه دا معاذ بن جبل رضی الله عنه بکی امامو و دیزی که جابر رضی اللہ عنہ وی ادویم روایت چلے کان معاذ بن جبل یصلی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل بدا پیغمبر سر موزو کو دما سوتن ثم یرجع فی ام قومه بیچ بلال خبال قوم لب امامتی ورکوالا خواه اولنی موز بدا معاذ با مسیح نبوی کی چی واغب سو ابا فرزو اخبال قوم لچی بورکو واغبا اغبا نفلو اندې کې دم ثابت شو چې په دې سي امام په سي شاته چې هغه نفلي مونږ کوي او ته فرضي کې د جایز دي او یا فرضي کوي او ته په سي شاته نفلي کې دم جایز دي. الحمدلله په دین کې په هر مسله باندې دلیل شته او دې سي مسله نشته چې هغه شریعت پرې خو دي اوس کې سړی په خپله په دین نه پوهېږي او دل الله پوهه نه وي ورکړې قرآن او د حدیث نو دې بې نسبت د نقصان
هغه دې خپل عقل او فهم ته کې قران او حديث ته دي نه کې چیرې باز مسلې نه راغلي هر مسله شته الحمدلله خکه وسړې دا وي چې دا خو صحیح شو دا خو دې دلیل دی چې امام نفلی مونږ کې مقتدی فرضی کې دا خو صحیح ده خود دې خو دلیل نه دی چې امام دې فرضی کوي او مقتدی دې بسې نفلی کوي موږ دې پر ځان له دلیل کې تاسو ته یادي د طهارت په مسایلو کې او دې یو بل ځکه یو حدیث راغلی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ کو به دوه کسان نشو هغه موږ موږ کړي رسول صلی الله علیه وسلم بیا راشي چې کله موږ کې په خپل ځینو کې راشي جمعات او موږ په کې کې تاسو په کې ودرېږي بدلته به د مقتدی د موږ د نفلی او د امام د بسی د فرضي معاذ ابن جبل بده پیغمبر سره موزه کو به بلان خپل جمعات کې امامتی کوله فصلى العشاء فقرا بالبقره يورز د مسوتن په منځ کې سوره بقره وي فانصرف الرجل فكان معاذ تناول منه يوسره بس د جمعات نه ووت بیا د خبر ورغی چې معاذ ابن جبل په هغه بشي خبر هم کړی دی چې ردا کاری صحیح نه لیکل دا خبره د ساتي وره د سنه چې څوک دا ووري چې را امام قرت وکړ کی ته دوزه او بزه شروع کی دلته د امام سم قرت کړي د دې چې دوه ته دي دوی می سپاری ویلې اځې نیم مخوې او ته دي چې دا چې راو زیات شو مسله چې وري نه هغه خپره په غور سره وره معاذ ابن جبل کوم سورته سوره بقره ویلې زیاته کړه په دغه سلطنت مونږ دیو خلق ستړي دی او واغو کې غپاو کې خلق پرون مونږ وي ګم ما خام مزه مخ کې بدش بي ګوري وکړه زه خوب انتظار و او یو امام راول کې سوره بقره شروع کې مخ کې دی حدیث تفصیل بخرش چې دې سړي سکارومو په دې سړي لا بیا ته چوي چیرې مواد پتا پس غره خبرم کړی دي چې دا کار دي صحیح نه دی کړی ته څنګه د امام نه جدا کی فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر حضرت ته خبر ورسید دبل حدیث کې برای شي چې نشړې په خپل په پیغمبر په سورغه شکایت وته کو وی رسول الله معاذ په ما په صدا دا وی پیغمبر وی فتان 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 د معاذ مبارک دا وی ویت د خلک د دې منځنه د دې خلکو د ژوند د منځنه تورې ته فتنه کې خلک اچي فتنه کې اچي فتنه کې اچي فتنه نه مراد دلته سره د خلکو زړه تورول د منځنه د دې مراد او قال فاتنا فاتنا فدغوا وامره بسورتين من اوسط المفصل پیغمبر وته دا اغه مفصل ند وسورتونه خو جغیت اوسط المفصل ولکی دا مفصل چره دا په درې قسمه دي اصل کې هو مفصل سورتونه چې کله ویل شي نو د سورت قاف نواله دا قران د اخره پورې دا خبر ډیر اهم رزق چې مخ کې دي شنو کې به دا مفصل دا ټکی ډیر راځي چې صرف ویل شي چې مفصل سورتونه کم یو دي ناغه د سوره قاف نواله د قران د اخره پوری به د پدری شو کی تقسیم دی طوال یعنی اوګده ناغه د سوره قاف نه د سوره النبا پوری سوره عامه پوری چې کله حدیث کې راشي چې پیغمبر ولاړو په منځ کې سورتونه وې د طوال المفصل له پوجي د قاف نه د سوره النبا پوری سوره یې ویلې منزنی لکه دلته چې دی راوی وي چې باغ مفصل کې د دوه سورتونو خو ځای منزنی دي نو دا د سورۃ النبا نه د عم يتسائلون د سورۃ والضحا پورې او بیا قصار لندی لندی مفصل هغه به د سورۃ الضحا نه والا د اخري قران پورې ورسیدې وی دی سړی ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل ته دی منځنی مفصل کې وی دو سورتونه وو قال عمر لا احفظهما عمر راوی وی چې ما نه يرشي وی کوم سورتونه ته خو منځنی کم جن کم جن پوری دي
سورة نبأ نه د ضحا پورې دا غینه باندې باب راولې خدي باب نه مخکې د مسلې د ساتي دلته دا مسله ثابت شو چې پیغمبر د سړي ته څه ونه وي او چا ته نصیحت وکړو معاذ ته وکړو چې یو امام دومره لمونځ وکړ کې چې نور پسې د ودرېدو طاقت نه وي سړی ځان له جدا شي لمونځ کې خو دې ځي کې بله مسله په طریقه اولا ثابتي هغه ده چې کله ته د یو امام سره په لمانځه کې شریک شي او پیژنې نه پیژنې په معنی د دې چې تا ته پته د څنګه لمونځ کې او نه رکوشتي او نه سجدشتي او تاسو سره هیڅ هم نشي راګیرول خو کوشتي جوړه نو په طریق اولا سره ته دنه جدا کېدې شي چې دلته د ډیر وګت کو دې جدا شو نو چې ډیر وګت کو مونږ خو کیږي نه خو صرف وګت کو هغه چې رکو او سجدې پوره نه کوي دغه مونږ نه کی چې رکو او سجدې پوره نه کوي دغه مونږ نه کی دغه خو جدا کېدې شي باب تخفيف الامام في القيام واتمام الركوع والسجود دا باب دې په اړه وی امام له پکار د چې دا قیام لګلند کوي یعنی صورتونه ډیر وګدنه وي خدای وسره وګوره سبحان الله امام بخاری دې څه خبرې کړي دا بس ته وی چې زمنګ د دې علاقین او د دې خلکو د حالاتونه بالکل یو د دې مطابق لګیا دي د دې د مسلې او ته چا ویلي دا غیر به نه وی چې امام لپکار د چې په دې قیام کې په دې صورتونو ویلو کې لږه گزاره کوي یوزر وسره دا جمله ولګول وی چې امام رکوع او سجود ها وی خدا د چې سجده او رکوع وګوره پوره کوي په دې کې گزاره نه کوي و دې شنو سو کوی چې امام بخاری باب یې خبر درې چې مونږ څه کوه لړ کوو جو نه رکوع پوره کوه او مسجده پوره کوه دې ځای چې مونږ لړ کوه امام بخاری وی نه نه سجده او رکوع د خو په هر حال کې پوره کی و حدیث راوړی دی د ابو مسعود وی چې ان رجلا قال یو سړی راغی په پیغمبر پسې او دی وی والله یا رسول الله په الله مې د قسم یې د الله پیغمبره انی لا اتاخر عن صلاه الغداة من اجل فلان مما يطيل بنا زه د سحر منزل لیټ زما د پلانی د لاسه ځکه چې هغه موږ ډیر وګدای فما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم في موعظه اشد غضبا منه يومي نو ما پیغمبر دومره غصه نه دی لیدلی په نصیحت کې څومره چې په دغه ورځ ولید او دی وی ان منكم منفرين يا خلقو باز پتا شو کې هغه دي چې دې خلقو د زړونو تورې د عبادتونه فأيكم ما صلى بالناس فليتجوز پتاسو کی جکل سوق امام شی امامتی ور کئ نو پکار دد چ مونز لگ مختصر کئ فإن فيه الضعيف والكبير وذل حاجة زګی چې بده خلکو کی بوډاګان مشتی کمزوري بکې مشتی حاجت من خلک بکې مشتی نو چې ټول خیال وساتلش خدا خبر اوسره شرط دی چې ګره ارکان د منځ کې به خلل نه راځي ارکان د منځ کې به خلل نه راولي چې زه خلکو لحاظ کوم او قرت لک کوم یو سجدم صحیح نه لګي او رکوم نه لګي لکه زمونږه بعض امامانی چې کوي سری لاره اوچت کړي د رکوم او بیا په سجده کړو اسی ټوغي منځ پوری مزاق جوړول نه دی پکار صحیح ده امامانو ته دا نصیحت شوی دی چې دوی دې د خلکو لحاظ وکړي خو مطلب دا نه دی چې دومره لحاظ وکړي چې رکوع او سجده او اطمینان او ارکان د منځ ځای کا باب اذا صلى لنفسه فليطول ما شاء امام بخاری وی چې ځان لمونځ کوي چې به څومره وکړي وکړي دی نو بیا خو خپل مرزي ده حدیث راوړی د ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا صلى احدكم للناس فليخفف پتاسو کې چې سړی کړي امامتی کوي نو دا موز دی لکه هلکه اون ته کې موز کوي مختصر دی کوي وری فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير په دې خلکو کې بوډاګان مشتي بیماران پکې مشتي او کمزوري پکې مشتي
وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء أو تزان لموز كي يبيخ بلا مرزيلة جي سمر يقدي يقدي دي زان لخوص الشريط سقيد نري لقبل وس معاذ بن جبل سورة بقرة وما صوت منزك كديد بتعجود كي ودري جو سورة بقرة وسورة سورة العمران وسورة النساء وي شريط وتسوي إيش وتمنا خو شكل الديد ده وقدر سورتنا دما سوتن په منځ کې وکي نو پیغمبر پیرا دوک ځکه شاته ټول یو شان خلک خونه دی ولاړ کړه د هر سړي ځان له حالات دي باب من شکا امامه اذا طول دا باب دی مسلې د پر وروړل چې آیا د امام په باره کې دا شکایت کول جایز دي چې د موجودت کې دا مسله ثابته امام بخاري وقال ابو اسيد طولت بنا يا بني یو صحابی دا غنمو ابو سید کنیت ابو سید و نومی دا مالک بن ربیعہ دا غزوی و منذر آبا امامتی ورکولا دا پیر با بسیم شاید اولادو دا صحابی یو رضی و تووی چکل سلام وگرزو وی طولت بینا یا ابو نیزوی نند موز دیرو گدو کووی نند موزو گدو کو امام بخاری وی دا شکایت جائز دی جسلی دا شکایت دو که جسمنگ امام موز اگدی خواه نو دنه به خبره دا خبر نه پرته دا هغه مولا مبارک شکایت کول جایز دي چې موږ لنډي نه رکو یو نسج دي ها کنه دې جایز یو سره چې امام بخاری ګره باب شپ دا غوډه پر لګول لري چې موږ وګدې نور چې دا رکو نه کوي سجده نه کوي دا ټونګي وای د دې پر باب نه راغله موږ لازم نه چې په هر مسله باب راشه الله موږ عقل لا کړې چې دې په باره کې شکایت جایز شو چې موږ یو غد کوه لکه دې موږ صحیح دي صرف پا کی دا کار زیادی را گئے چھ موزی سکو اگت کو نور رکو برابر دا سجدہ برابر دا اتمنان تلاوت ہر سشت آقا خوب کمی کرے مچی ردہ شکایت جائز دینا دا آقا شکایت کول خو و طریق اولا سر جائش حدیث راولے دا ابو مسعود چھ او سڑے را گئے پیغمبر تا شکایت دا اس منگ سر مخ کی تیر شو چیزے دا سار منزن اولی لٹکے گم دا پلانی دراسی او موږ ډیر وګدې پیغمبر غوسه شو د یو چې تاسو کې بس خلک هغه دي چې خلک د دین نه خلک د دین نه د غوژرد د غوژرونه تورې دي چې دې کس شکایت وکړو د خپل امام په باره کې چې هغه موږ وګدې امام بخاری وي د شکایت څه دی جایز دی بيد جابر رضی الله عنه روایت راوړی دی وایي چې اقبل رجل بناضحين یو سړی راغی دا غسر دو اوخانو او پا دی اوخانو باندی لپاس او ببرتی وقد جنح اللیلو دا شپی دا تیارا چی دا خورشیو فوافق معاذن یصلی اب چی دیر آگه جو معاذ ابن جبل ورمخکشیو منزد فترک یا فبرک ناضحیه نو دا سی جلو کو اخبر دوان اوخانی کینوال وأقبل إلى معاذ أو معاذ بن جبل سرب ما زكي سشو شريكش وتصوت كي يسلي دو خان قرزولي طول ورز أو ما صوتن راشده وبس أو معاذ بن جبل بما زولي سوي فقرأ بسورة البقرة أو النساء معاذ بن جبل سورة بقرة يا سورة النساء أدوان خوك دو سورة النساء أو خان باركين وليدي نو یو خوستړې بل د خوخانو سره مغم او شپه ده او تکه توره تیاره ده او مونځ یې اوږد کړو اوږد یې کړو فانطلق الرجل سړی ووتو بس لاړ او مونځ یې منځ کې پرېښو ځان لهیې پوره کړو وبلغه ان معاذ نال منه بیا ورته چا وویي چې یاره معاذ ګوره تا پسې خبرې کړې دي چې دا کار د ده صحیح نه و دې څوک د منځه نه وځي فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى إليه معاذا نراغب بيغمبر بس إذا معاذ شكايته وتولاه إمام بخاري دي زينا مسألة ثابتة شي ده إمام ببارك شكايت كول ها جايز دي شي كلام معقول أو مناسب شكايت معقول أو مناسب سمت مطلب ده شي شريتهم دي شكايت تا شكايت وي يوماني بيا سيد وسترى شي شكايته كي
لکه اوس نن سبا زمونږ د مونځونه چیرې مونږ به سیو زمونږ به څه مونځ یي که ډېر اوږد مونځ وکړو فرض مونږ پاو سات ته ورسي لکه نورو جوماتونو والا چې ډېر زر یې کوي ډېر زر ما پې دغه لګولی صاحب چې ډېر زر مونځ کوي لکه د ماسوتن ده نو په لس منټو کې یولس منټو کې ختمېږي او چې دې لږ اوږد کړو معمولي معمولي دې اوږد کړو نو پاو سات دې شي ته رسي اوس ته شکایت ولګی چې زمونږ امام صاحب چې دی پاو سات مونځ کوي په کار دا ده چې دغه اچاته چې دی شکایت ولګو چې دی د امام راګیر کوي ته څنګه مونځونه کوي پاو سات کې ته مونځ ختمه دا که ماسوته مونځ دی پاو سات کې ختمېږي په کار خو دا زمونږ د څه مونځونه دي معقول شکایت دی او دا شکایت دی ماسوته مونځ دی او دوه نیمې سپارې ته وایه نو خو دا اوس تلاوت دی که نه ته اوس اول زمونږ مونځونه چې دی هغه لس منټو کې ختمېږي او یو سړی پکې شکایت هم وکړي چې زمونږ امام اوږد مونځ کوي نو د لسو نه یې کم کړو سته راورسه یعنې اخر بیا خو د امام ته مې یو طریقه وغایه که نه چې د لسو نه یې کم کړي نو سو سره وکړي هغې نه خو کم نه راځي اوس څلور رکعته دي څلور رکعته ته په لسو تقسیم کوي یعنې یو رکعت ته چې تقریبا دوه نیم منټه میلاو شو یا د اخري دوه ته دوه دوه میلاو شي برو ته درې او دیسي نو دینې کم کړي هلکه دا په خپله کم کړي پاو ساتې پاو ساتې څه شي د امام په باره کې دا شکایت چې د مونځ اوږد کوي دا هله چې او د مونځ اوږد کوي اوس هسې دسي چې هغه یو نیم سړي خو د مانځه سره نه لګي نو د هغه به جدا شکایت دي د هغه شکایت به څه دي خو به جدا دي هغه نه قبلېږي هغه شکایت منظور نه دی د سړي چې کله پیغمبر ته شکایت وکړو پیغمبر وایي یا معاذ یا معاذ افتان انت او افاتن انت ثلاث مرار پیغمبر ورته وایي معاذ ته خلک په فتنه کې اچي یعنې دا خلک د لمانځه نه ځغلې درې پیرې ورته پیغمبر دا خبره وکړه فلولا صليت بسبح اسم ربك والشمس وضحاها والليل اذا يغشى دا قسم سورتونه وایي فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة فتابز إشاء تقولوا مشران ولاري كمزوري دبسم ولاري أو دغشان حاجتون دبسم ولاري ودي سي مكاوا ودي نسابي تشوى چه ده إمام ببارك شكايت چه كلا غموج دي روك دي ده كولش باب الإجازة في الصلاة وإكمالها دا باب دې مسلې ته پر راوړل چې موږ مختصر کوا خو پوره کوا دا نشه خبره مختصر کوا خو څه کوا پوره کوا دې سم ته مختصر کوا پوره کوا مطلب دا دی چې مختصر کوا خو رکوع سجده اطمینان ارکان واجبات شروع چې ټول به ګرځ حدیث راوړل د انس بن مالک وچ کان نبی صلی الله علیه وسلم یوجز الصلاة ویکملها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم موز به مختصر او پورا با د نشنا موز دی او خسته موز دی چې مختصر یو سی مختصر دی او پورا باب من اخف الصلاة عند بكاء الصبي دا باب دی مسلې ده پر راوړې دی چې یو امام د ماشوم جړه ووري او موز لړ کی دا ابو قتاده رضی الله عنه روایت دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي وی چې انی لاقوم فی الصلاة اريد ان اطول فيها پیغمبر وی کله زما ځکه ولاړم کنه خو مضبوطه اراده می چې د موز بس کوم او بدوم با فاسمع بكاء الصبي نو د ماشوم جړه پکې واورم فاتجوز فی صلاتی بس د موز لړ کما ولی كراهية أن أشق على أمه تلي مورت تكليف ملاونش مور بمشاقت كي ناجو مور خوص رمانزي را غيري كان نمور خيو بمانزي باني بوانش وبل نمور زلت تكليف رسي تكالا دا ما شون جاري نو جي سو دا ما شون غلي شوه ني دا مور غزلن پارام كي نو پیغمبر وي وي ننجو بياغ موزلن كماوي امام بخاري و امام لپکار ده چې کله په زیشت زنانه او هغه سره ماشومانان راځي او د هغه چې ته جړا ووري نو به پکار ده چې مونږ سکی
موز مختصر کی حدیث راوی دغه نه بعد انس بن مالک و چې ما صلیت وراء امام قط اخف صلاه ولا اتم من النبي صلى الله عليه وسلم و ما چرت په دیسی امام په شاته موز نه کړي لکه څنګه چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم دې موز به مختصر او پورا وو د پیغمبر د منځ په شم پورا موز وچانه لیکړي او سبحان الله دغه پورا موز بسو مختصر بمو وان كان ليسمع بكاء الصبي فيخفف مخافه ان تفتن امه او کلبو پیغمبر دی او ماشوم جڑا واوریدا یموز به لنکو چې د مور په فتنه کې پرینوځي فتنه مراد یعنی په پریشانی کې پرینوځي د موزیکړ وړ نشي